مات لی ونی وی خویات ساتا اے مات لی ونی وی خویات ساتا عشق لی ون توب نہ بغیر نکی گی. السلام علیکم ګران دوستان څنګه یې خی امید دې تاسو برابر ټوله دوستان تاسو څنګه سټېټس وکړو دا غرنګي سټېټس تاسو هم تیار ولې شي په خپل موبایل باندې په الیډ مینشن باندې دوستان تاسو له وزدا دې طریقې نه خیمه چې تاسو په داسې سټېټس څنګه جوړوي نو راځي چې تاسو دا دې ویډیو طریقې وخایي دوستانو په تاسو زموږ په چینل باندې نوې راغلي زموږ چینل هم سبسکرایب کړي واقع سره غنټې دا نشانه وخایي چې تاسو زموږ ویډیوګان تاسو ته نوټیفیکیشن درکړي دې چې تاسو دا ویډیو طریقې وخایي تاسو پر الیډ مینشن باندې کلیک کړي تاسو پر پلس نشان باندې کلک کی تاسو له بیا چې کم سیس کې کم تاسو سټیټس ټول غواړئ تاسو په هغه باندې کلک کړئ پر 4.5 باندې کلک کړو بیا بدلته موږ د کریئټ باندې کلک کړو دا رنګ بیا موږ پر پلس باندې کلک کړو تاسو بیا په دې ایمیج ویډیو باندې کلک کړئ او خپل تصویر راوخلئ دا رنګ موږ دا کلک کړو دا تصویر راوخلئ د دې نه پس که بادام کې دا رنګ کلک کړو تاسو تصویر له ګډوډي نه تاسو تاسو ته برابر کې دا رنګ دې نه پس پتا سو بیا دا چې څومره سټېټس ټول غواړي دا پتا سو آی پر مخ کې مې تاسو سره سب طریقه خایو تاسو له لګو نه کې سټېټس برابر 5 سکند پر برابر ونګا تاسو چې څومره جوړول شي تاسو جوړول شي دا رنګ به دا برابر شي تاسو هغه تصویر کې هغه ټال پوزیشن تاسو کا ته دا رنګ مم پر 8 ټیبلیټ باندې کلیک کو دې کې به موږ اوس هغه سوینګینګ والا دا ټال تاسو سره مخامخ کاری سوینګینګ د دې مم تاسو په سر کې لیکي سوینګینګ اب تاسو دا غره کې پر سټیټس سیټینګ باندې کلیک کی او دا به تاسو له اوس نو د دې طریقې خایو دا به تاسو څنګه پوزیشن سره لګوي تاسو به دا 50% راولې دا باندې آپشن چې تاسو ته ښکاری دا رنګ به موږ 150 سوري 50 ته به موږ بوجو دا رنګ به موږ 50 کو دا شو 50 بیا به انګل نمبر 1 باندې موږ کلیک کو او دا به موږ 4.0 ته بوجو تاسو ته مخامخ کاری دا غرنګي تاسو دی ویډیو ته ګورئ او تاسو هم دا غرنګي سټېټس تیاروي دا غرنګي دا موږ 4.0 ته به بوزو دا پوری بیا به انګل نمبر 2 باندې موږ کلیک کوو دا هم دا غرنګي موږ 4.0 ته ورسو دا تاسو د دې لک کمی پیسي کو نو تاسو سټېټس په برابر ناراضی تاسو دی ویډیو ته مکمل وګورئ چې تاسو دا غرنګي سټېټس تیار کی دا غرنګي دا ولګیدو د دې نه پس تاسو په دې باندې کلیک کی بیا نو تاسو بیا په مو ترانسمیټ شن باندې کلیک کی او دا غرنګي په تاسو دا وایټ کلر بیک گراوند دی تاسو دی تصویر کی دا په تاسو پیخي ختم کی تاسو دا تصویر دا غرنګي زومینګ کی دا تاسو مخامخ کاری دا غرنګي په تصویر تاسو زومینګ کی چې تاسو دی بیک گراوند کی دا تصویر برابر دا غرنګي دا برابر شو نو تاسو هغه شاعري ولیده شاعري چې هغه سټایلس کرا برابر نو دی اوس په موږ لغو نه ټیکس ولې کو تاسو لپاره دایي طریقې مو خو دا رنګ موږ بیا په دې ټیکس باندې کلیک کو او د تا موږ لغو نه کې سولې کو دوستانو دا ټیکس تم غالو موږ به ورته دغه لغو نه کې ټیکس سولې کو ستا محبت می تاسو لمغه لغو نه کې صرف ټیکس لیکو تاسو طریقې خایو چې تاسو پکې دا غ ډیزاین دی ټیکس کې څنګه ورکوي نو تاسو لمغه صرف دایي طریقې خایو ستا محبت می دا رنګ موږ په تاسو لیکو محبت می ژوندۍ زړه دایي دا رنګ دا برابر شو تاسو بیا پر اپشن باندې کلیک کی تاسو لپاره دا ټیکس دې دا لګ برابر کی دا رنګ تاسو بیا پر سیس باندې کلیک کی چې څنګه سیس پر تاسو دا برابر وي برابر کی دا 40% اور شو بیا پر بیک گراوند باندې کلیک کو وایټ کلر بیک گراوند باندې والو دا دا رنګ برابر کومګه او دا بلاندې موږ راو لږه دا موږ راو واستو یا موږ دا اوکی کو اوکی کی زمو پس په موږ دا دی یو کاپی واخلو دا رنګ یو موږ بیا په دې باندې کلیک کو دا یې باندې کلیک کو په پلس باندې کلیک کو موږ دا کاپی واخلو بیا په مخ کې کو دا موږ دا به موږ دا رنګي دلته پوس اته ستا مخ مخ کاری اوس په موږ پرې کې هغه ډیزاین ورا چونو پرې یو ټیکس باندې موږ کلیک کو بیا دلته ټیبلیټ باندې کلیک کو بیا به ایڈ ٹیبلیٹ پانی کلک کو تاسو په دوستانو دغه آپشن ته نظر کې تاسو په دغه کلک کې دلته به ټیکسٹ ٹرانسمیشن تاسو دا آپشن تاسو ڈاؤنلوڈ کی دا تاسو سرچ کې مرکو شي او بیا به دغه رنګ سټینڈ سیٹنگ باندې کلک کی تاسو په دوستانو لاندې لاړ شي یو کی به تاسو دلته لګوي او یو کی به تاسو دی پوزیشن کې لګوي دوستانو د کلی مطلب دی تاسو دی پلس باندې کلک کوي دغه رنګ نشانونه به تاسو لګوي
تاسو بیا په سپیسینګ باندې دا رنگي سکول کوي او تاسو به دا 100% تورس وي دوستانو دا تاسو ته مخامخ کاری دا موږ دا 100% تورس وي دوستانو موږ زر زر کار کوو ځکه چې مانس لو کار نه کیږي نو تاسو ویډیو ته ګوري دا رنگي دا 100% تب دا ورسو دین پس دا موږ لاندې برابر کو دا بوس موږ دی پوزیشن ته دا یو کیو سو یو باندې دی ټولوس دې سره دا یو کی ورسو دین پس دا دیر کې برابر شو یا بلان تاسو راشي دا اپشن باندې کلک کی به تاسو تلته په وای باندې اپ سیټ باندې چې کوم اپشن دی تاسو تلته وای باندې کلک کی او دا تاسو ورسوي پورا 305 تا تاسو ته مخامخ کاری دا رنگ به تاسو سکول کوي او دا تاسو ماینس 305 تا تاسو دا رنگ ورسوي دا موږ یعنی کی بس 310 لبه ورسو زکه تاسو لپاکی کمیش پیزی یا با تاسو لانده راشه الپا پنوم بانی یو اپشن دی تاسو پا دی بانی کلک کی الپا پنوم بانی اپشن دی دا با تاسو ورسوه پورا 1000 تا دا رنگی با تاسو یا خیری سر تا با تاسو 1000 تا ورسوه بیا با لانده تاسو راشه دا اپشن با تاسو دی سر تا ورسوه دا اپشن پا دی سیٹ تا رو یا با تاسو اور لیپ اپشن تاسو لخکاری تاسو پا دی بانی کلک کی او دا با تاسو 150 تا ورسوه دا تاسو کتی شه دا رنگی دی ویډیو ته مکمل ګورئ چې تاسو دوستانو دا رنگی سټیټس برابر کې بیا ډېر دوستان ماته کمنټس کوي چې زموږ پر ویډیو باندې پوی نشم تاسو ویډیو مکمل ګورئ دا رنگی په تاسو سټیټس دا برابر شو بیا هم په دې باندې کلیک کو بیا په ټیبلیټ باندې کلیک کو او دلته بیا په اډ ټیبلیټ باندې کلیک کو دلته یو بل اپشن دی ویو واپ تاسو په هغه راو ډاونلوډ کې دا رنگی لاندې ورشي دا ویو واپ اپشن دی دا تاسو بیا په دې سټنډ سټیټک باندې کلیک کړئ تاسو بیا په دې کلیک کړئ او بیا باندې دا سپیسینګ دا انشانتوس تخاري تاسو په یو کې دې سره ټوله کوي یو کې بیا تاسو دلته کې ولا کوي دا بیا دې اخیری پوزیشن ته وړي او دې نه پس تاسو بیا نور څه کوي تاسو تم ګور کوو دا په تاسو دا سپیس ته نشان چې دا تاسو 1.15 تا ورسوي 1.15 دا تاسو ته مخامخ کاری 1.15 ته موږ رسول بیا بلاندې موږ راشو سپیسینګ دا اپشن دی تاسو اوس مخامخ اورم بینه تاسو په دا یو کی چې دا تاسو په دې سره رو رسوي دا په دې ترور سیم دا سپیسینګ دی نشان باندې تاسو کلیک کی دوستانو تاسو چې پر سپیسینګ باندې کلیک کو دا تاسو 1.5 ترور رسوي تاسو مخامخ په دا رنگ راشي تاسو تخکاری دا رنگ موږ دا او دو شو دا موږ راولو 1.5 ته به موږ راولو دا رنگي دا 1.5 شو بیا به دا میگنیچول دا اپشن تاسو تخکار تاسو په دې باندې کلیک کی دا به تاسو 2% بوزي دا رنگي دا تاسو په 2% بوزي دا دې کې برابر شو دا ټیبلیټ مو بیا به تاسو دې کې اوس یو اخیری ټیبلیټ تاسو بیا په دې ټیبلیټ باندې کلیک کی او بیا په اډ ټیبلیټ باندې کلیک کی دوستانو تاسو به دا را ډاونلوډ کړئ تاسو ته مخامخ اپشن موږ کلیک کو دوستانو تاسو دا ان اوټ اپشن ښکاري دا تاسو سرچ کې لیکلی شئ دا به تاسو لالته رام شي دلته بیا تاسو په سټینډنګ سټ باندې کلیک کړئ تاسو بیا په دې باندې کلیک کړئ دا به تاسو 30% بوزي دا رنگي دا ان چې دی دا به تاسو 30% بوزي اوټ چې دی دا به تاسو 30% برابر بوزي دا رنگي دا برابر شو اوس دی کې نو اوس که تاسو په صرف پیو ټیکس باندې دغه رنگ خواري کوي او بل ټیکس تاسو سوار سمره ټیکس لگاوي تاسو پر دې بیا د رنگ کلیک کوي او د دې په کاپي اخلي دا موږ کاپي اپیک واخو وشتو بیا پر دې دویم ټیکس دا موږ شو کو ټیبلیټ باندې کلیک کوو دا موږ پر دې اپشن باندې کلیک کوو دا پوس کوو دلته دا رنگ تاسو نو ټیکس نو کی بیا دا ور پوس کول شي صرف یو ټیکس باندې تاسو دغه رنگ خواري کوي او ټیم به مو لخ خرابي او دا نه پس بیا تاسو که 20-25 ټیکس تاسو دغه رنگ دا کاپي اپیک کاخلي او دا به تاسو دغه رنگ پای کې پوسټ کوي دا تاسو له مخامخ کاری تاسو ته موږ اوس بیا ښایو دا اخیری ټیبلیټ موږ دې کې پوسټ کو دا دواړو آپشن کې موږ دغه رنگ دا پوسټ کو دا تاسو مخامخ کاری دا تاسو ته کاری څومره سټایلر سره هغه زموږ سټیټس کې دا ټیکس راکوزیږي تاسو تاسو ډاونلوډ ته پر دا اپشن تاسو له کاری دا غشي د نشان تاسو په دې باندې کلیک کی او دا تاسو دا رنگي ډاونلوډ کولی شئ
نو دوستانو دا زمونږه ویډیو وا دا رنګی تاسو خپل سټیټس تیارول شي په الیډ منشا باندې دوستانو کو دا ویډیو مو خوښی دا ویډیو لایک کی زمونږ چینل هم سبسکرایب کړئ ملایو په تاسو نو ویډیو باندې سره تعالی پامان